د اسلامي امارت مرستیال ویان ملا حمدالله فطرت وایي د پاکستان پوځي رژیم د تېرې شپې په بمباریو کې چې پر پکتیا، پکتیکا او کونړ ولایتونو شوي 14 ملکي وګړي چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي شهیدان او 163 ټپیان دي. د بهرنیو چارو وزارت کابل کې د پاکستان شارج دفیر احضار او د افغانستان پر هوایي حریم د بریدونو په اړه سخت اعتراض ورته وړاندې کړی. وزارت دغه بریدونه د نړیوالو قوانینو د افغانستان د ملي حاکمیت ښکاره نقض بللی او ویلي دی چې دا ډول کړنې د دواړو هیوادونو اړیکو او د سیمې ثبات ته زیان رسوي. د اطلاعات او کلتور وزارت د نشراتو معین مولوي مهاجر فراهي ویلي چې د پاکستان پوځي یرغلګر رژیم ته به په مناسب وخت کې ځواب ورکړل شي. نوموړي دا خبرې په اروان کې خبریالانو ته د ظرفیت لوړونې په سیمینار کې کړې دي. د پاکستان پوځي رژیم اعلان کړی چې د 2016 کال د جولای له 10 نیټې وروسته به ټول هغه افغانان چې قانوني ویزا نه لري ونیول شي. د افغانستان او ایران د سوداګرۍ ګډې خونې مشر محمود سیادت ویلي افغانستان د تریلیونونو ډالرو په ارزښت کاني زیرمې لري او ایران کولی شي د دغه کانونو په استخراج کې د افغانستان تر ټولو مناسب شریک وي.